سلام ګرانو لیدونکو د نن ورځې څو تازه او مهمو خبرونو ته ښه راغلاست له مینه یوټیوب چینل څخه. امریکا غږ وایي لا هم په پاکستان کې د طالبانو لپاره مالي مرستې ټولېږي. امریکا غږ انګلیسي برخې په یو راپور کې ویلي چې په بلوچستان، وزیرستان، پېښور او د پاکستان په ځینو لویو ښارونو کې لا هم په جوماتونو، فابریکو او شرکتونو کې د طالبانو لپاره چندې او مالي مرستې ټولېږي او فرضي کرښې ته څیرمه دوی ته مالي امکانات برابرېږي. په دغه راپور کې راځي چې طالبان په دې پیسو په افغانستان کې له افغان ځواکونو سره جګړه کوي، خو پاکستاني حکومت یې پر وړاندې هیڅ راز اقدام نه کوي. سرچینه همدا راز وایي چې یوازې پاکستان نه بلکې په نورو اسلامي هیوادونو کې هم د دغه چنده ټولولو دود شته دی. تر دې وړاندې هم داسې راپورونه خپاره شوي وو چې د پاکستان په جوماتونو کې د طالبانو لپاره چندې ټولېږي او دا پیسې دلته په جګړو لګول کېږي، خو پاکستاني لوري ورته ادعاوې نه مني. افغان حکومت هم په ځلونو پر دغه ډول کړنو اندېښنه ښودلې ده. د افغانستان ملي امنیت سلاکار حمدالله محب د پاکستان بهرنیو چارو وزیر شاه محمود قریشي وروستیو څرګندونو ته په غبرګون کې ویلي چې طالبانو په ټول افغانستان کې د افغانانو پر ضد د تاوتریخوالي ډک عملیات پیل کړي. ښاغلي محب په خپله ټویټر پاڼه لیکلي، موږ پوهیږو چې هغوی ولې او څنګه د دې کارونو وړتیا پیدا کوي. قریشي یا خبر نه دی او یا ځان نادانه نیسي او یا د هغوی یعنې طالبانو سره یو لاس دی. نوموړي دغه راز لیکلي چې ښایي دوی په پاکستان کې د اسامه بن لادن له پیدا کېدو هم منکر شي. قریشي په خپله یوې مرکه کې ویلي چې دا نامناسبه ده چې په افغانستان کې د تاوتریخوالي مسؤلین یوازې طالبان وګڼل شي، ځکه په وینا یې افغانستان کې ډیر نور تروریستي ګروپونه هم فعالیت کوي. د ملي مصالحې عالی شورا رئیس ډاکټر عبدالله د ترکیې له ولسمشر رجب طیب اردوغان سره کتلي. د ملي مصالحې عالی شورا څخه په خپرې شوې خبرپاڼه کې راغلي چې په دې کتنه کې دواړو لورو پر افغان سوله او د هیواد او سیمې پر وروستیو سیاسي او امنیتي تحولاتو خبرې کړې دي. خبرپاڼه کې هم دا راز راغلی، ډاکټر عبدالله د افغان سولې څخه د اردوغان له ملاتړ څخه مننه کړې او د دواړو غوښتونکی یې شوی. کندهار کې 40 طالبان ووژل شول. دفاع وزارت وایي تېره ورځ دفاعي او امنیتي ځواکونو د هوایي قواو په ملاتړ د کندهار ولایت سپین بولدک، میوند او پنجوای ولسوالیو اړوند پر طالب ترهګرو چاڼیز عملیات ترسره کړل چې په پایله کې 40 طالبان ووژل شول او 14 تنه نور ټپیان شول. همداراز په دې عملیاتو کې د دښمن یوه زیاته اندازه وسلې او مهمات او چاودېدونکي توکي هم له منځه وړل شوي. قطر وایي د افغان سولې پروسه کې د پام وړ پرمختګونه نه دي شوي. د قطر د بهرنیو چارو وزیر محمد بن عبدالرحمن ویلي تر اوسه پورې په دوحه کې د افغان سولې په پروسه کې د پام وړ پرمختګ نه دی شوی. نوموړي زیاته کړې چې له افغانستانه د بهرنیو ځواکونو د ایستلو د ځنډ اعلان د خبرو د وخت له اوږدېدو سره نوره مرسته کړې ده. عبدالرحمن ویلي موخه یې دا ده چې د افغان حکومت او طالبانو ترمنځ پر اوربند سلا وشي او همداراز دغه هیواد پر راتلونکي یوه هوکړه وشي. ترکیه وايي پاکستان به له افغان سولې سره همکارۍ ته وهڅوي. ترکي چارواکو په ترکیه کې د افغانستان د بهرنیو چارو له وزیر سره د لیدنې پر مهال ویلي چې دوی د سولې له پروسې بشپړ ملاتړ کوي او په دې برخه کې همکارۍ ته ادامه ورکوي. ترکي لوري ویلي دوی پاکستان د افغانستان د سولې په پروسه کې رښتینې همکارۍ ته هڅوي او ډاډ ورکوي چې دغه هیواد به د روانې جګړې په ختمولو کې مرسته وکړي. حنیف اتمر بیا په دې لیدنه کې ویلي چې د افغانستان په سوله کې د سیمې د هیوادونو همکاري مهمه ده او ترکیه د افغانستان د ملګرو هیوادونو په توګه په دې برخه کې ډېرې همکاري کولی شي. هغه هیله ښودلې چې د ملګرو هیوادونو په مرسته روانه جګړه ژر تر ژره ختمه کړل شي. د ایران ولسمشریزو ټاکنو کې د خلکو کمرنګه ګډون نړیوالو غبرګونونه پارولي دي. په ایران کې ولسمشریزې ټاکنې پای ته رسېدلې دي، خو د خلکو کمرنګه ګډون غبرګونونه پارولي دي. د بېطرفه رسنیو د راپورونو له مخې ان د ایران تر 50% هم کم وګړو په ټاکنو کې ګډون کړی دی. راپورونه وایي چې په ټاکنو کې د خلکو د کمرنګه ګډون ستر لامل پر ټاکنیز بهیر د خلکو بېباوري او دغه راز له حکومته د خلکو نارضایتي ده. سرچینې وایي چې اقتصادي فشارونه، ناسم وضعیت، کمزوري خدمات هغه څه دي چې خلک یې له حکومته ناراضه کړي. دوی همداراز وایي چې پر ایران د یوې ځانګړې ډلې د واک دوام هم د دې سبب شوی چې خلکو په ټاکنو کې ګډون ونه کړ. ټاکل شوی چې د نن ورځې په اوږدو کې د ټاکنو لومړۍ پایلې اعلان شي. اروپایي ټولنې له افغانستان سولې سره د بشپړې همکارۍ ډاډ ورکړی. د اروپایي ټولنې د بهرنیو امنیتي اړیکو مسؤل جوزف بورل په ترکیه کې د بهرنیو چارو له وزیر حنیف اتمر سره کتلي دي. په دې کتنه کې تر ډیره پر افغان سوله او دوه اړخیزو اړیکو خبرې شوې دي. د اروپایي ټولنې دغه لوړپوړي چارواکي وایي چې دوی په افغانستان کې د سولې د پروسې هر اړخیز ملاتړ ته ادامه ورکوي او په دې برخه کې همکاریو ته تیار دي.
د په وینا اروپایي ټولنه په افغانستان کې د تیر 20 کلونو لاسته راوړنو ساتلو ته هم ژمنه ده او ډاډ ورکوي چې په دې برخه کې به هم خپلې مرستې جاري وساتي. په دې لیدنه کې همداراز د دواړو لورو ترمنځ د اړیکو پر پراختیا او د اروپایي ټولنې له پارلمان سره د افغانستان د پارلمان د همکاریو سند پر لاسلیک کولو هم خبرې شوې دي. افغان لوري د سولې په برخه کې د اروپایي ټولنې همکاري مهمه بللې دي او د دې همکاریو پر لا ډیرېدو یې ټینګار کړی دی. عبدالله وایي طالبان له نظامي لارې غواړي ځان واک ته ورسوي. د ملي مصالحې عالي شورا رئیس ډاکټر عبدالله وایي طالبان د بهرنیو ځواکونو له وتلو وروسته له جمهوریت سره سیاسي معاملې ته لیواله نه دي. عبدالله د انټالیا ډیپلوماسۍ مجمع غونډې ته د وینا پر مهال ویلي چې داسې نښانې شته چې طالبان د بهرنیو ځواکونو تر وتلو د مخه د نظامي پرمختګ په لټه کې دي. عبدالله غونډې ته خبرداری ورکړ که طالبان فکر کوي چې له پوځي لارې به بریا ته رسیږي دا به د طالبانو لخوا ډیره غلطه محاسبه وي. نوموړي ویلي د جګړې دوام به هیڅ ګټیالي ونه ګټي. عبدالله د افغانستان ګاونډیو هیوادونو ته په خطاب کې وویل چې باید د افغانستان په کورنیو چارو کې له مداخلې ډډه وکړي او پر ځای د اوږدمهال ثبات لپاره له افغانستان سره کار وکړي. عبدالله د خپلو خبرو په دوام ویلي چې د ترکیې غونډه نه ده لغوه شوې خو په خبره یې دا غونډه به هغه وخت ترسره شي چې د افغانستان دولت او طالبان جدي خبرو ته چمتو شي. طالبانو پکتیا او تخار ولایتونو کې 2 ولسوالۍ نیولې. وسلوالو طالبانو ویلي چې د تخار ولایت بهارک ولسوالۍ نیولې ده. د تخار ولایتي شورا ویلي چې دغه ولسوالۍ چې له تیرو 2 ورځو راهیسې کلابنده وه تېره شپه پکې شاوخوا 50 سرتیري طالبانو ته تسلیم شوي او د ولسوالۍ اوس د طالبانو لاس ته ورغلې ده. د یو بل خبر له مخې د پکتیا میرزکه ولسوالۍ هم تېره شپه د طالبانو لخوا سقوط شوې ده. د پکتیا د ولایتي شورا یو غړي د نوم نه ښودلو په شرط ویلي چې امنیتي ځواکونو تېره شپه له سختې جګړې وروسته ولسوالۍ طالبانو ته پرېښې ده. طالبانو هم رسنیو ته په استول شوې خبرپاڼه کې ویلي چې یاده ولسوالۍ یې نیولې د امنیتي چارواکو تر اوسه په دې اړه څه نه دي ویلي. قدرمنو کتونکو دا او د دې ساعت خبرونه تر بیا نورو خبرونو ښې شېبې